الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أول ما خلق الله نوري أما بعد كدنيا ماتا دسرو زرو چمنشي كدنيا ماتا دسرو زرو چمنشي يا دنيا ماتا گلنا دختنشي یو اختاد محمد بپی ورنکما کلالون دور گوہر مٹول وطن شی پنامد محمد چه قربان شی پنامد محمد چه قربان نشی تر هغه بتا کامل مسلمان نشی سر و مال پا محمد باندے قربان کا اے مومن چے صاحب دتاوان نشی سر و مال پا محمد باندے قربان کا اے مومن چے صاحب دتاوان نشی فکر ذکر بدی سم نشی صابرنو تر هغه چې مدینه ته روان شي ټول په شوق درود شریف وایي نا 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 سم درود شریف ټول وایي شوق سره
सलातन व सलामन अलैका या काबिले सद एहतराम गिरामी कदर हज़रात उलमाए किराम, खुसूस बिलखुसूस ददे महफिलो मुंतज़िम आला जनाब हजरत नासिर इकबाल नूरी से दामत बरकातुहुम, सालिकान मुहतरमीन मुकर्रमीन ददे चमकनी शरीफ और नूर च सुमर दलता आवाम पडेर खुली अंदाज और खुली मिन और मोहब्बत सर रागली अल्लाह जल्ल जलालुहुम दा महफल और दा नास्ता बखबल आली शाही दरबार के कबूल मान उड़ान दे उलमाए किरामो शेखुल हदीस हजरत मौलाना से मोहम्मद से और हजरत मौलाना आबिद जान से ददे महफल लुबुल आब तासो तब बयान वो अल्लाह दे तासो मुंता अमल राय यौ किस्म खलक दी कि आगू महफलुन जुड़ीन वर्ते नामी खी द्री नामी मशहूरी दी चियौ कॉन्फ्रेंस द्वयम कन्वेंशन द्रेम सेमिनार खुदा अहली सुन्नत वल जमात द सालिकानो पहचान दादे कि आगे द खपलो महफलुनु नामेता द मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम हो रखड़े जमन बाजी मरगली दी खलक दी मन चापुरम सोहयुला आगे सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंस ने गई मंग मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाओ वावरे उलमा नास्ती सीरत में चा बयान नहीं ठोलो है ठोलो है मोजज़ात में चा बयान नहीं मेहराज शरीफ द चा बयान नहीं ठोल न है गोरा दादी ख्वाची आगा दक्कर होएगा ना वो सब इधर तरा अल्लाह पके गए मैं बेजमात दिमाग दिल खराब ए देखो वो गोरे ग़ज़वात में चा बयानी की अव्वल सीरत दे का अव्वल ग़ज़वात दी का अव्वल मुअजिज़ात दी का अहरासात दी का करामात दी औ कना अव्वल पैदाइश दी ना ठोल पहुंचत आवाज अव्वल शीशे दे कि आगन मऊ दुबे चा सीरत बयान चागन मऊ पैदा नहीं चा मोजज़े बयान
د چا حراسات بیانې د چا غزوات بیانې هغه چې پیدا شو نو دا عرص پیدا شو نو میلاد اولاد د تمام محفلونو نه ځکه چې تعلق د پیدایش د محبوب سره دی دا کوم چې میلاد النبی دی زما تمام مولیانو ته چیلنج دی کاغه دیوبند مولا دی که اهل حدیث دی که هر بلا او هر چمچه دا زما ورته دا یعنی جهرن دا زه ورته ویم چې میلاد مقدم دی څه مقدم دی د ډاګۍ حمدالله جان مولوي صاحب نه چا فتوا ښه عالم او کنو ورته ویل چې دا میلاد النبی څنګه دی هغه ورته ویل که ما نه تپوس کوئ فرض عین دی څنګه فرض عین دی وی تعظیم د رسول الله علیه السلام دا سنت دی که واجب دی که فرض دی هغه ورته فرض دی وی دا میلاد شریف داغه په تعظیم کې نه راځي کینا دا داغه په تعظیم کې نه راځي هغه ورته راځي وی چې راځي نو د حضور علیه السلام تعظیم خو فرض عین دی چې سړی وکړي سبحان الله یالم دې خبرې تک دا د مبارک دنیا تراتک دا اصل معمولی خبره نه و دا الله په عالم ازل کې خپل نور ته د رحمت په نظر او په طاقت وکتل او هغه نه یو نور جدا کا د خپل نور چې نه عرشو نه فرشو نه جبرائیلو نه میکائیلو نه اسرافیلو یو الله بل سنو چې د خپل ولی حدیث قدسی دی چې محبوب علیہ السلام ته الله وی كنت کنزا مخفیا الله ورته وی محبوب زه یو پټه خزانه وما ستا په وجه مې ځان ښکاره کړ ته مې خپل معرفت دپاره ستا ابتدائی پیدایش دسې کړې چې ما خپل نور ته وکړه امام سمرقندي په لوی پاس کړی دی مولانا اشرف علي صاحب هم په دام ډېر لوی پاس یقین وکړه چې مولانا اشرف علي صاحب د محبوب په میلاد او د محبوب په شان کم غرق تلی کوي څوک هم داسې هم درته ویم نو وای چې د خپل نور ته وکتل نو یو شایبه د نوري داسې جدا کړه څه جدا کړه جی نور آغا نور نا اللہ سو کړه چې ورته د رحمت په نظر وکتل نو هغه نه د ګلو بوټي جوړ کړه نو ربيع معنا اشرف علي تانوي صاحب څنګه کړي ربيع ستوي د ګلو بوټي تا زمون په اصطلاح ربيع سپنلي ته وي واغه په دا تحقیق کړي طویل حدیث دی چې د ګلو بوټي څنګه چې الله ورته بیا د رحمت په نظر وکړه نو دا غوټي سلور ځای کلا وکړه غوټي چې کلا وشي کنه وی چې کلا وکړه وی دا غوټي نه یو ساس کې را وډ جدا شو هغه نه الله عرش عظیم جوړ کړ
بل ساز کے تیرا جدا کا اللہ اغین جبرائیل میکائیل اسرافیل اسرائیل جوڑ کر بل ساز کے جدا کا اللہ تینا بیت المعمور و صدرت المنتہا لوح قلم جوڑ کر آغین بل ساز کے جدا شو اللہ تینا اے اسمان نہ جوڑ کرا بیا اللہ راغن کر بیا جدا کر بیا تین ساس کے جدا شو علینا اللہ ورس جوڑ کرا بل ساس کے جدا شو اللہ تیش پا جوڑ کرا اللہ بل ساس کے تی جدا شو اغین نور جوڑ کر بل جدا شو اغین سپوک میں جوڑ کرا بل جدا شو داغین ستوری جوڑ کرا بل تین دو ساس کے جدا شو اغین 1,24,000 پیغمبران جوڑ کرا اغین بیا بل ساس کے جدا شو عرص اے دریاب نے جوڑ کرا نہرو نے جوڑ کرا عرص داغین جوڑ کرا داد محبوب دنور نے جوڑ کرا اول ما خلق اللہ نوری زا اللہ با عرصن مخ کے پیدا کرے والخلق کلهم من نوری عرص اللہ زماد نور نے پیدا کرے پیدا ساس کی برابر کرو یو غٹ ساس کے تین جوڑ ٹھیک شو جی جبرائیل امین توی جبریل جنت تلارشا یا اللہ سراؤڑن دمائی تسنیم براؤڑا مائے تسنیم داڑی پوچھتی اوبدی دا جنت آلہ خدای دی زبن نصیب آمین تا بدر باندی یہ بھی ہو گلا سکی ہو میلاد والا ہو انشاءاللہ سکی بھی حضر باندی اچھا انشاءاللہ یار تا باندی خوبی بچے ضرور سکی لیکن تو خود دون رہا لی خواہ گو رہی پتاسو بیس کس کئی بدا گلاس کنا انا چسو کس کئی لاسو چر دا بدر باندی سکی بقسمیہ در تھگیا کدی وحقید اہل سنت والجماعت دا بغیر بل ملائین زبر سڑی زوئی نشت چی ملائین دا بئی چی دائی پسری او دے دا میلاد قائم نہیں دے ملا دے دا سیرت قائم نہیں دے ملا دے دا معجزات قائم نہیں چیز میلاد النبی نمدم تو رسول اللہ خبقت یولا سرنم خفاکی گئی مگر غریب ملیادو خبر دا ما تا توجہ کئی ما چیز میلاد نمدم ستاسو پالاخر کی بئی کنا غولے غلی شوئی غولے غلی شوئی شتکنا اغیلت تب زمان دا خبر تم میلاد منی کا نمانی تا رسول اللہ نمانی اخو زمانگا ایمان و خدر چی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دیر بدا سی ہوئی دا میاشرال بیاد دوئی پکی مزیدی خود زمانگ مزیدی دا خود دنیا مزیدی دی میاشتی دا خود زمانگ حق جوڑی گی دا خود زمانگ حق جوڑی گی دا خود زمانگ حق جوڑی گی دا خود پریدا من بد جنت مزید دیش کو مبارکت سرا تب داغا میلاد کیا وغا بتا سینی تنرا اولان دی گئی قسم پخدے جو طول سینی تنرا اولان او در باندې بلا کده بچی لاس راکاږي بچی تا ما ته پډیر درانه کتلیو تا کور پریخي او اور دې پریخي او بچی دې پریخي او بالښتونه دې پریخي او تولیګانې دې پریخي وي او یا ګرمي او یا یخني او یا سو خو ته په وچه ځمکه زما په مینه کې ناست وي زه غیرتي نه یم هغه غیرتي نه دی وہی دیکھا دے اے زمان عزیزانو محمد الرسول اللہ نے قربان شو اللہ دے زمانگا طول مال حال جان تن من عرص دے عرص دے اللہ زمان دے قربان
دا صحابه دا تاریخونه راواخلئ دوی به په لارو کې غلاګانې کولې مرګونه به یې کول ناروا به یې کولې او چې د محبوب په سترګو یې دا سترګې ولګېدې نو صدیق یې ترې جوړ کړه جوړې کړې که نه چې داسې ورته وکتل نو صدیق یې جوړ کړه افضل الخلائق بعد الانبیاء او بل لوی بدمعاش شو چې څوک به ترېنه په لاره تېرېدی نه شو او د مکې هغه لوی کارونه به ده کول خو چې داسې ورته په مینه وکتل اشدهم فی امر الله څوک عمر فاروق یې ترې جوړ کړه عثمان ته چې وکتل واصدقهم څنګه دی حیا او چې داسې معصوم علي ته وکته معصوم ته 13 کاله 12 کاله عمر دی نو حیدر قرار ته جوړ کړ لګه مو د باب صاحب د ذوالفقار کړه نو تا ولې هغه ورته په مینه کتلو یو د حضرت انس رضی الله عنه مور او ام سلیم طول رضی الله عنها ډېر خپل او حسین او جمیل او نفیس او شکیل او مزیدار او ډېر خپل د خاوند مالک دا چرته مړ شو په یمن کې دا کونډه پاتې شو نو دا ډېر اخلاقی مې بچي خبر مې کوم دا ډېر اخلاقی او ډېر پوی او ډېر خشته کردار او ډېر لوی صفات کې دا توجه اوس کزه توجه ما نه غبلا جوړ نه کړي دی خو وګوري ما ته اجي زمالک شاګرد تقریر چل ورته ما خودلې دا غنوم سردار واغه سردار علی دی او سردار محمد نو او یو ابل ورځ ما سره پروګرام کې و اجازه توجه مالی 15 بوي اجازه کې 15 وایا وای ما ډبل کړی دی مال 15 کا د چا پیسې وایا ور باندې مړ اسیم سمیږي نه چې نبی سمیږي نه پرې توجه خو راګیر تاسو نه پتا ما ته وګوري ام سلیم رضی الله عنها خاوند سلام مالک سلام یو امر شو دا کونډه پاتې شو نو ابو طلحه او صحابي او باغونی او تجارتونه به کول او ډېر د سرو د سپینو د لالو جواهر مالک هغه ورغه ورته وو هغه د نواز کوي سو کی وی ابو طلحه ما ابو طلحه دې رخصوانی مانو په دولت ورسو وی څنګه راغله وی ام سلیم راغله مده د پار چې تعالی درخواست کو منی کارا سره وتړه صبر کی وی باغونه در پسلی کم دکانونه در پسلی کم لسواله ګوتې د لاسونو دې د سرو زرو د ګوتمو نه ډکوما په بغاړه کې داسې هار درته واچوم چې په ټوله مکه کې به مقابل کې هار نه یاره زنانه چې د هر څه وي نو د سرې خوښي نه خو څنګه پیغلی دا پوښتنه د شتاوي چې اوسې په منګوان اخلي نه اخلي زنانه دار صح قابل دي ځکه مونږ ته روټۍ پخوي مونږ ته جامې وینځي مونږ ته هر خدمت کوي خدای دې حیا او پرده نصیب عزت کوي قدر کوي کورونو ته چې ننوځي دا مکوي بار چې معصوم در تخپور کې هغه پټاقې واچولې به ستا منډې کو تاسو دا کنه او کور کې به ټکړای او خدای پاک سوئی فاذا دخلتم بیوتا فسلموا على انفسکم کله چې تاسو کورونو ته ننوځئ الله وی او کورونو کې سلامونه اچوي خپل بیبيانو محبت زیات یاره اسلام اسلامي پریخي خډیر خسته دین دی ام سلیم توی و ام سلیم زتا اور توی مال بسوالی وی لال جواہر عرص در تاخلم
ورتوي اسم دم پکار ندی وینو چې صد غواړم تاغه مال نه راکې زدر نه مہر غواړم وی چې مہر کسوي هغه در کوما وی مال په مہر کې محمد رسول الله راکا یره دا سنادم ډېری بختوري دي ما ته محمد رسول الله راکا نو ابو طلحه ورته سوی وربشم نا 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 ورتګ نه ویل څنګه نو ته څنګه وې چې هغه ما مهر کې راکا وی پاغه ایمان را سبحان الله وی خزب ورشم اوسم چرا روانم پلار می ولید ورته وی نه نه ابو طلحه اصلی دلنا لگ زما پستر گورتا گورا ابو طلحہ پمند پدو دولار چلار محبوب مبارک میں ظلف پوگو چولی مبارک سترگو کی راجا چولی سپن مخوت دحائی لکد ورن فکروڑھا بار خیشت پڑتیگی شابو طلحہ داسی ہو قتل ایک دم پہ وجد راگے چھغیکڑی مکزان وحی نور توی یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ اسمع قالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ قربان نشم ما خوب ہر وقت قتلی خوچنن میں وہ قتل تڑیر خیشتو دیر آلاو بالائے اوڑان دشا کلیمے پیوے لو مسلمان شو ویلے سنگر دا مسئلہ دولت دا مسئلہ دی بادل اکڑا ویلے قربان ام سلیم تو ورغلے ہو آغیر آتا دا سیویلی اب تو خوب ما کتی ما خود زر پستر گتا تا نو کتی تو خودی رخولی سبحان اللہ تا خودی دیر لوی حسن در کڑی تا خودی دیر لوی کمال در کڑی تا خودی دیر لوی جمال در کڑی تا خودی دیر لوی جلال در کڑی تا خودی دیر لوی شمائل در کڑی تا خودی پاک دیر لوی خسائل در کڑی ستا خودی رخیستا خوشبوئی دا سبحان اللہ بلزن وصلات شو ام سلیم چراغ و ام سلیم اے ام سلیم اللہ در سر دیر خوکا ماد محبوب دیدنو کا نعرہ تکبیر اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک ہوئے پوچھی دا ناصر اقبال سے برانا بینر نا اخوانے کی میلادو نا پاتی دیو خواہ گو رہی تو حضور دا لبیک نا قربان زمین ایمان دے زمین عقیدہ دا اے اجی محمد آبین صرف سوئی سلیم خو ابو طلحہ دا حضور دا پمین وہ قتل کر ابو جہل بویل محمد ابن عبداللہ محمد ابن عبداللہ محمد ابن عبداللہ یو زن ورطا دغاو یا بلباختری ویلی خو محمد رسول اللہ مویا کنا اغاور تیرے نوسی بس دا محمد عبداللہ بس دے خراتا معلوم دے خود تربول بھی دے سو کو محمد ابن عبداللہ ورطا خو محمد رسول اللہ ورطا نشم دے خیال دے دی خبری دا واللہ چی ابو جہل وانا دا زڑ پمین یو داو چی زڑ کی زین ورکو نور مکمل من چی دا پا حق پیغمبر من دوم رخ کلے پیغمبر دے یار
نو آغا ابو طلحه ورته ویل چې ما ورته وکتل اے ام سلیم الله دې ټول ور خوشاله کا حاجی محمد امین دلته ډېر خوي د محبوب دیدن د پارا او د محبوب دیدن د پارا زما حشر ته خوشالي ګم ټول وای د محبوب دیدن د پارا یہ لگی آواز دا سوچد کئی دا محبوب دیدن دا پارا اے خوان آواز نرازی دا محبوب دیدن دا پارا وائی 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 دا محبوب دیدن دا پارا جی جی دا محبوب دیدن دا پارا سمحشت چی محبوب پکیل دیشی دا محشر اختر زمادے چی محبوب پکیل دیشی دا محشر یرچی کلورتا اے عزیزانو چاورت محبوب تا پمینا کتلی صدیق تے جوڑ کڑے وچی چاورت تا پمینا کتلی عمر تے جوڑ کڑے عثمان تے جوڑ کڑے علی تے جوڑ کڑے عشر مبشر جوڑ کڑی دی آغا کسانت تے جوڑ کڑی چی قرآن پی گوانے رضی اللہ عنہم وردو عنہا تاسو تجبورم کنا تاسو قسم په خدای زما تاسو دا ټول تجبورم یعنی د خدای د رضا د پاره ما تخکاری نه زه دومره دغه نه یم ولی خو نه یم خو د خپل علم په اندازې نه ویم چې دا څومره تاسو راغلي او تاسو د محبوب غېږې ته ونه رسېدئ نو زه به د سړي بچی څه معمولي خبره نه په صحیح عقیدې او په حقیقت کې راغلي نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک یا رسول اللہ صدیق سالکان اہل سنت جماعت عزیزانو د حضور مبارک په مینه کې ډېر لوی کمال حضور دا راتګ دنیا ته معمولی خبره نه کسمکی دی کا اسمانون دی کا نور دی کسما خود ارتویلی کا انبیاء دی کا اولیاء دی کا اتقیاء دی کا اصفیاء دی کا نقباء دی کا ارسو دا دا محبوب دا مخ پیدا دی دا دا محبوب دا مخ پیدا دی خیالم دے دی خبری تا دیر تک تور پدی صحابوں کی دو کسان رنگ پہ لحاظ یو سوکو حضرت او بل طلحہ سعد دریو تور در رنگ پہ لحاظ یار بلال تگورا سمر تور دے نے پٹیشتا نے جیداد شتا نے دکان شتا نے مال شتا نے دولت شتا نے کور شتا نے در شتا نے قوم شتا اسم نوگا سیو کچھ آغستے ہو پا پیسو باندے ظالم آغستے ہو سنو میرا امیہ ابن خلف اسم نو سوٹم نو آغا بلال چی براغے محفل تن عمر فاروق خلیفہ بورتا ودرید
بیا بیدا سم خلق تواڑو انا امیرکم وہذا سیدی زستا سو امیر المؤمنین ما خدا زما سید دے ابو بکر صدیق وندے ہستی باورتا ادری دا آواز بے اوکانا امیرکم وہذا سیدی عثمان باورتا ادری دا انا امیرکم وہذا سیدی ولی داد محبوب من وفزلکی محبوب محبت ہو پا اخلاص قدم اغسطے ہو نظمہ عزیزادو دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مخی مولانا سے بے خبر ہو کرچی او کسو آغا دغا طول کی دکنا دا عمل نامی دا یو او دبل دا دسی بسلم دا واوری دا کی عجیب خبر دا وہی چی کل میدان دا حشر شی صحابون قربان حضور علیہ السلام تبیل قربان من بد چرت گورو وہی زبد کوثر پکت سوپد کوئی خواکی ولاد ما اخبل اشقان اخبل امتیان بسیرا بکوما وہی قربان کا التل شو وہی بیابد میزان دتلی سر ولاد ما چد چامل نامک می زماد امتی غب زورت پورا کوما یہ رداڑی رخوا کا خبر ادلک پڑھنے واوری تنگ خونے وی دا طلب لگی دلی خدا تلی دا یو طرف با گس طرف تا یو بل طرف ہے یو بے گس طرف تا بل با نخی طرف تا سشے دے جنت دے او گس طرف تا دوزخ دے او 120 دفترونا سلور کرتی دو دنیا دا دی دنیا نا لوی دا یو دفتر بھی دا دا گناہونو با یو دی خواب دا خی دا نیکی دا خبر دی رخوائی خواگر وی دا سی یو امتی با دا تلا دا گس طرف ترا خکتش او نیکی بدی بے دوم رضیاتش چی نیکی بے بیخی کر یا اللہ دے سرسو کو بدی دیر دا نیکی کمدا اللہ وی حکم دا دے چی بوئی زی سزالا دوزخ دے محمد رسول اللہ مبارک بنا سوالاری او حضرت آدم علیہ السلام ورطوی احمدہ ورطوی قربان یا ابو البشر یا غدی امتی دی روان کا وی کم دے وی دا دے وی چی ورمرنا کی ورطبا وی اے فرشتو دے مال راک وی ننا دے مقدوز اختو سلام ویلے دو عمل لاما دیر کمدا بدی دیر دی او کمی او خیبی خکم دی محبوب علیہ السلام بورتوی دما سر یو امانت دے ماسر امانت اللہ تبا فرشتی با اللہ تو اللہ دا دے وی چی زما سر امانت دے وی چی دے سوئی غسی کوئی چی دے سوئی غسی کوئی رائے والی چی رائے والی چی کلداد تلا خوب بولا رہی گا گس طرف تا دا تل دیر درن دا او خی طرف تا کم دا وی محبوب علیہ السلام بلا سڑان دکا او د دې دوګو تومره یو کاغذ په دې خي طرف کې واچي وی چې واچي وی دا بدی باندې به یو هوا طوفان راشي وی دې تل نه به اوچت کې یو بیسي او دا خي طرف بلاندې درنه شي چې خي طرف درنه شي نو یا الله سوکو له جنت ته بول خیزیات شکر یا اللہ بوئیز ہوئے صبر
دته به یو څلور انعام هم ورکوي څلور انعامونه به ورکوئ یا الله کوم انعامونه و یو به ورته قد و قامت د آدم علیه السلام ورکوي آدم علیه السلام څومره تاسو لاندې ووایئ تاسو نه دا یاد کړئ آدم علیه السلام څومره اوږد دې خوا ګورئ توجه دې خوا متوجه شئ څومره 90 فوټ اوږد یعنی 60 گز 80 گز اوږد او 10.5 گزه لنډ ما یو ځای کې دا ویلم یو پنجپیرې راته وایي وایي دا چېرته اوسېده مال تاسو کره به و نو ما ته څه پته ده چېرته اوسېده ما ته څه پته خو چې خدای څنګه پیدا کړی د هغه انتظام वो क्या करो क्या तुम रद कर क्या करो मालता तो करो होता वो ज़ख़ोनो मालता वो वक़्त चुगुटे ता तख़ारी दना कश्मी तगले पैदा करे वो कसल गज़े पैदा करे का यौनिम सल गज़ा अब आगे मुंतज़िम दे इंतज़ाम सूख अल्लाह दूल वो सूख अल्लाह उस्ताद के बदले से खाने की सुनी मरो बल बई अगबन यो बल बई अगबन वखुर वागे तब निमरस या गे तब वरस या वागे तब वरस अगश्तक कनश्त नुचिकल ए नूर तो यो बदा इनाम वरकई कि कद क़ामत बद आदम अलैहि सलाम सुभान अल्लाह वही अल्लाह बलवी खाइस बद यूसुफ अलैहि सलाम वरकई सुभान अल्लाह खुदे की जन्नत के बदुमर खेश्ते करे तुमर बखुले چې ځان ته ګوري او د دنیا ته سوکانو ته ګوري نه پچی تاسو تاسو یو زو څنګه تومره بخې خپل او خسته وي او جنت ته خو ټول زول کخي یقین کده دی بازو مليارو خبرو په مرাজি دوزخ یاره کزه دوزخ کوم تاسو ځکه دوزخ خو پیدا دی يهوديانو ته نصرانيانو ته انډیا والا او ته بهارت ته امریکای ته لکه څنګه چې طالبانو مردار کړو ورکی نن سبا په میلاد افغانستان کې ټول ذکرونه روان دي تصوف روان دي ملا هیبت الله خنزاده د سیفی دي او خنزاده سیف الرحمن سیف خلیفہ دي دا سی ملاقہ عبد الغنی برادر چې دی دا د مفتی فرید سیف خلیفہ دی دا سی اکثر پکې د پیر صباح سیف خلیفہ ګان دی او د باړي حضرت سیف خلیفہ ګان او ټول دا میلادونه دی او محفلونه دی او ذکرونه دی او اسکار دی او انډیا مردار او شړلا امریکای اندر تو شړلا الله دې امریکا تبا کی الله دې انډیا تبا امين او خدای دې پاکستان دې محفوظ وسه امين عملی د اسلام دوست کنه وای دشته کنه خاص د پټکوزو دا اوس مولانا چا ویل چې پټ دغه په سر په ټوپۍ ها جاله او خدای دې قسم دې دا جاله والا چې وړاندې او تاسو ورپسې ولاړی کنه جی او دی وخت طوفان راشي استاد جی دا ټوپۍ بچته دا به جګړه او ملومو کی کنه آلته بپرت او دیو به سوډه او دا حقیقت دی چې د رسول الله علیه السلام سنت او 50 سنت په فیسبوک کتل څنګه دی ظالم بچیا چې الته پټکې شتا ولدا پټکې ماته بل ور اشاره کړه یو دومره غټ دی خدای دې نور مغټ اے ته یقین په خدای او کمالدار په سو غسه وې دا پرې مال بیا په 500 نو په 500 روپۍ دام کې یو ټوپۍ کې او د دې عمر یو په سود اویاو او دا غیواز مول یو په یو چې اویا ثوابونه زیات کیږي نو دې سنت او تسبیحو کتل کله دې کتلې ولا غلی کیږي په دې خبره تاسو اوسوي کوم مرشد په جنازې نه فقط ټلیفون کوي د
داسې جنازه درته وکړم انشاءالله خړک خړک یېرېږئ په ښه په اخلاص یېرېږئ غیر دا ستاسو محبوب چاته یېرېدلی دی والله العظیم کا وی حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه وی په غار ثور کې زه داسې رپېږم او رنګ وی چې محبوب ته ګورم هغه سره کېږي او داسې ښایسته کېږي او خوشحاله زه ورته یم قربان دا خلک راله خفه نشي ابو بکر لا تحزن ان الله معنا داسې ډېر به راځي او په موږ به ړندېږي او موږ به خدای ته والله یعصمک من الناس الله ما سره وعده کړې زه به د دې خلکو نه ساتم سبحان الله چې کله دا کاغذ واچي نو ورته وایي چې څلور انعام به ورکوي دا به تاسو هم درکوي ګورئ انشاءالله او که ته وایي چې دا موږ ته ویې بل یاره قسم دې درکوي د میلاد په برکت یې درکوي د میلاد په برکت اوس ادم علیه السلام دوی قرآن ویل دا عالم دی دا مولانا صاحب عالم دی فارغ مولانا نثار الله باچا صاحب ناصر اقبال صاحب د علماو سره ډېر وخت تېر کړی دی الحمدلله عابد جان صاحب مولا د عالم دی دا بل موسم شاه باچا صاحب مولا برحمن شاه وګورئ قرآن کې د آدم علیه السلام میلاد شته که نه ټول ووایي آدم علیه السلام میلاد د ابراهیم علیه السلام شته که نه د موسی علیه السلام د عیسی علیه السلام د زکریا علیه السلام د یحیی علیه السلام د ټولو شته خو د چا میلاد باندې دوی اعتراض نه کوي خاص د محمد رسول الله په میلاد باندې اعتراض ولې نورو باندې ولې اعتراض نه کوئ چې زه ویم چې لا اقسم بهذا البلد لا اقسم بعض مفسرین وی دا لا پکې څه شی زائد دی ونا حضرت شیخ سید شاه منصور رحمت الله تعالی علیه هغه به ویل قرآن کې زواید نشته دلته پکې مقدر دی چې لا حاجة الى القسم ومع ذلك اقسم بيوم اقسم بهذا البلد الله وی زما قسم ته حاجت نشته زه خو خدای ما خو بیا هم قسم خورم په دغه ښار د مکې چې وانت حل بهذا البلد چې ته پکې پیدا شوی ووالد وما ولد او په هغه والد او په هغه ولد زما قسم وي محبوبه ته پکې ګرځېدلې هغه علما ناس دوه ډلې لانجې وه وي مکه بهتره ده که مدینه څنګه ویلې مکه بهتره ده که مدینه اورې زما دا خبرې څه ورته ویلې مکه بهتره ده که مدینه منوره دواړو لانجه او امام مالک شیخ رحمت الله تعالی علیه محدث مدینه منوره اپیراغه ویل څه چل دی وی مونږ وایي چې مکه بهتره ده او دی وی مدینه منوره بهتره ده هغه ورته وایي ستاسو خبره هم صحیح ده چې مکه بهتره ده ستاسو هم خبره صحیح ده چې مدینه بهتره ده د دواړو دلایل ټیک دي خو زه به فیصله وکړم وی څنګه فیصله کې وی محبوب چې په مکه کې و نو مکه بهتره وه او چې اوس په مدینه کې دی نو مدینه بهتره وه نو نن که په دا تمامو سوګنو کې د ولی محمد کور چې دی بختور دی او که ته وایې چې کوم دی ولی محمد ستا بهتر ولې چې ستا په کور کې د محبوب میلاد سبا چېرته دی هغه بیا بهتر دی خو دغه بهتري چې نن دا اوس به ولي محمد وایي چې بس دا نن بهتر دی سبا خو هغه بهتر دی دا بهتري تا ته پاتې ده محبوب دروند دی که نه دی ټول وایي دروند دی که نه مینې درنه ده کمال یې دروند دی شان یې دروند دی نو موږ خو دومره نه یو چې موږ دغه درانه ځان سره ویسو هغه به تا ته درانه تر قیامته پورې پاسي او هغې ته به خپل شوق خپل برخه بل چاته داسې نصیبه ده خو آس نه چې بیګا لیکو
چوا گجر لار التونو آغازے بہترو ٹھیک شو آغا بہتر والے عمل تا پارتے دے عدل تا ندے راغلے دل تا بل تقسیم دے وللہ خزائن السماوات والارض ولی اللہ سرکمیش وہ اشتکم آتا مخبل بہتری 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 نو دا امام مالک دا قولنا چی آغازے بہتر دے چی کم دے کہ محمد رسول اللہ نو نن پا طریقہ اولا سر بہتر زی دغا زارد دیوارون تیتاو دیدا زور زری دغا پرتیری سور تموی دا بہتر دے دا چٹیانو پوری تعلق نلری دا پا دیزم کم کی نہیں ولی محبوب فخبل فقیر الفقر فخر او دام شتا کتابونو لکلی چی کم دے کہ پا صداقت او پا اخلاص میلاد شریف اوشی تر یو کالا پوری پا اغا کور دا خود رحمت اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد اللہ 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 يوري الله الله شنو شنو يوم من مالتوي وياخذ لي ونين غلي وبلغ من تيوي وقم لي ونين ماله ما تاسو دي بالا مشتاق طول لي ودي يا الله دې دا طول وای چې کوم نو ماته به په شک راځي چې دا تربور دي کوټه دي او په دو کوټه غانو نه نګري ولی زمون جانان ډیر طاقت ورکړي الله ډیر طاقت ورکړي الله ډیر عظمت ورکړي الله ډیر شان ورکړي الله د خندق په غزا کې چې هغه د خندق کې اتکنل کېدی او ګټ راوته صحابه لګي دي اوس نه ماتيږي د دنیا وصیفه وکړي محبوب ته خبر ورغه ویل قربان ګټ دې نه ماتيږي وین ماتي نه چې صحابه دې نه قربان تاسو تکلیف وکوي تکلیف نشته راکړه دا اڅور دي چې وته غټ شي فلک ولرک شیور مبارک چې دا سي گزار پیو که څلور زې سبحان الله څلور سو صحابه لګیو ماته نه کو د په یو گزار ټوټي سبحان الله قربان د دشي محبوب اے ورته وی خایس د یوسف علیہ السلام ورکا وی قربان بلسا وی یو انعام ارتدا چه دا داود علیہ السلام آواز ورکے آواز دا پیغمبرانو کی دا چاہ خشتو داود علیہ السلام شیئے بے تلاوت کو زبورو گر زبور بے تلاوت کو مرغان بورت برطول والا طلبانا ورد برانیز دیشو سوشو وہی قربان بلس وہی اخلاق دا محمد رسول اللہ ورکا اخلاق مبارک ستاسو رب جی اخلاق مبارک ستاسو رب اخلاق مبارک ستاسو رب اخلاق مبارک ستاسو رب زمونږ سناتونه چرته زده دي خو پکې درز راشي ها دې ته ویلې ځه نو اوس دا سړی وایي یا الله یا فرشتو نظما ولې ویلې الله به زما چې دا وپېژنم چې ما سره دومره لوی مینه وکړه
दे रातो खैदा सूग दे अल्लाह और तौर न पखपल तपोसो का वही कुर्बान तसोगे कुर्बान माउन पे जल्दी ताखुमा सरदा से खवकड़ा न बे प्लार न बे उरोर न बे मोर्चा सरव की और तो वही बचिए सदे वो न पे जंधम वही न माव न पे जल्दी वही बचिए ज मोहम्मद रसूलुल्लाह दसो की माँ उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र यार चिदा शान वावरम कना और बेदा सिमीन रासरऊ की नुम्बे पर जवाब के सोयो उसको में बिल्कुल यार टोल टोले वाये उसको में यार कदाम रासर पमीना वेले नुज़ बड़े खुशाल शम कि उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना उसको में बिल्कुल सबरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी हुस्न दिल पर मेहरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी मिनी आवाज रा असर न कवे उस लगरानिस देश आखिरी नात ज़ेर दंदा दे लोग स्टडी लगरानिस देश शेख रानिस देश कुर्बान दे शेख है न शबाड़ा तासु लगरावडान तासु आगल दुमरा लरी नास ने लग जच तासु तुरबुरी मो तासु जमा तुरबुरा लग दे ख्वा के ने अल्लाह खुशाला का तासु शेख से तासु बे मोयखा उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना हुस्न दिल पर मिहिरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना ओ बीना में कुरान तरवन्नास ओकतु बीन में कुरान तरवन्ना सोका तो खुदे गुसीफत नाई खत्मी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना कटवाला बच्चों देखा गोरे लग पमीने व यौदा खबर प्रेदे दावे उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना ये देश जी पोरल द क़यामत के तलकिम कमवाले राशि मुदाम वावरीद दा खुश खबरी मुआवरीदा अलतबा दादा दादा इचोए बच्चों उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना हुस्न दिल पर मेहरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना वाला उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना ब्या उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी गिना हुस्न ते दचा सुभान अल्लाह बेमिसला बशर बेमिसला नूर दे यार बेमिसला बशर बेमिसल नूर दे यार हुस्न ते दचा हुस्न रसी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी जी उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी हुस्न दिल पर मेहरी गिना उसको में बिल्कुल तिज़्र सबरी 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 गिना सुन खैस्ता मजेदार खबर की सुभान अल्लाह पुरतक जानंद जुल्फान मखनकी सुभान अल्लाह
پورتک جانان د زلفان مخ پورتک جانان زلفان د مخ نکی سبحان الله پورتک جانان زلفان د مخ نکی بیا بدمر سپوږ مې ستوري ښکارېږي نه اوس خو مې بلکل تر صبرېږي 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 نه دا بعضې رب مني خو نبي نه مني سبحان الله مینه مونږ دا بعضې رب مني او نبی نه مني سبحان الله ونو دا بعضې رب مني یو سړی دې سل کاله ووایي لا اله الا الله لا اله الا الله توحید وایي توحید وایي توحید دا میلاد شریف توحید نه دی دا میلاد ضرور دی ولې د عیسی علیه السلام په وخت کې د هغه معجزات بیان شو کرامات بیان شو خلکو څه ویلې عیسی ابن الله عیسی د چا زوی دی وی ویلې که نه نو خدای خو لم یلد ولم یولد دی نو چې دوی ویل چې د خدای زوی دی نو هغوی څنګه شو تاسو یې ملیانو وایي که نه خدای قرآن نه که داسې صمون بکمون ناست دی لکه ټول په عمر چې کتاب ته ناست هم دی موږ تاسو ورته ووایو چې دا صاحبان ناست دي صاحبان داسې ناست دي لکه چا چې د خولې نه تړلي موږ هرپالې کړي بس دین د منبر تکړه دي نور نه دي الحمدلله دی خوا وګوره د عیسی علیه السلام معجزات کرامات شان بیان شنو څه ویلي دا د خدای زوی دی د عزیر علیه السلام ته څه ویلي ابن الله ورته ویلي بیبي مریم ته څه ویلي د خدای ښځې ورته ویلي نو موږ وایو چې نه دای معجزات دي دای ارحاسات دي دای کمالات دي او دای شان دي دای عظمت دي میلاد النبی دې دپاره مناوو چې نه محمد ابن عبدالله دی محمد ابن الله نه دی ابن عبدالله دی نو دا توحید شو که نه شو تاسو په میلادونو کې اورېدلي چې د حضور علیه السلام د خدای زوی دی تاسو اورېدلي نو بیا په څه باندې دا شرک شو ولې توحید څه ته ته په توحید پوهېږې د چمبړخیال بچیه اهل حدیثي ما تانو اهل ګانکړب بل نشته افغانستان کې کوترک سبحان الله سبحان الله داسې کوترکۍ الله اکبر کوتره کوتره او دوی به دغه به دلته یو ما سره ولاړ یو چشماټو غوندې و داسې خدای ته څه ښایسته لمونځ سبحان الله وایي شکر په حنفي مسلک هم شکر حنفي مسلک هم شکر چې کله هلته اسلام راغی دوی دلته وتښتېدل که نه یو په دې جلال آباد کې و تور پټکې به یې والی پیسې به ورته برطاني والا ورکوي وي تکړه شه محمد پرې نه دي صلی الله علیه وسلم او په داسې ککو پټکې الخبیثات للخبیث ته به خبیثان ناستو قرآن وی موږ قرآن پیژنو قرآن خو زم پیژنم خو دا قرآن چې په چا راغلی هغه ولې نه پیژني حاجي په ټولو جوماتونو د سوګنو کې د ختمونه د روژې کېږي که نه ټول وایي کېږي که نه هر یو ورته ولاړي د چا ختمونه یي ټول وایي د څه موږ ورته بد خو هغه د قرآن ختمونه دي هغه د قرآن ذکر ته ودرېږئ او دا د صاحب قرآن ولې د هغه میاشت نسبت د قرآن سره دی د ربیع الاول نسبت د محمد رسول الله
او دا قرآن زمونږ د پیغمبر تصدیق کړی دی چې دا پیغمبر دی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین غلطه مې ویله خپه خو نه شوې خپه کېږي د خدای رضا دا بعضې رب مني او نبي نه مني وبینم سبحان الله یاره لږ تېر کال هغه ځای کې ځای څنګه د وبود غوندې ځای و دغلته چرګ هلک چا ځای و څوری دې کوم دی ولې چېرته دوبۍ ته تللی هغه به اوس په دې خپه چې په مام دا شعر را روان دی تکړه شه ټینګ شه دې خوا ګور هغه ځای لږ جذباتو کې وه خلک تاسو د شلک سمن بکمن غوندې لږ جذباتو شي اوس خو مې بالکل چا چې د محبوب پسې د مینې زړګی په دې زړه کې مینه او محبت نو په مینه د لاس اوچت کې نو چې څنګه د لاس اوچت که خلم اواز اوچت که چې اوس خو مې بالکل اوس خو مې بالتوحید دے توحید دے توحیدا ام توحید دے ام رسالت دے خیارم دے ایمان او یقینم دادی ایمان او یقینم دادی عرص دادی ډلو ټپلو پسې مه ګرځئ ما ته پته ده ځکه دی و ایمان او یقین دی د زما مخکې کلمه ډېره کې زه به ومنم چې ټیک ایمان یم او په یقین او د کلمې مقصد دی ته بیان کې او د کلمې معنا او چې دا کلمه کله په موږ باندې فتح شوې ده هسې لګیا دي اوس خو مې بالکل دل صبرېږي نه اوس خو مې بالکل دل صبرېږي نه اوس خو مې بالکل دل صبرېږي نه حسن د دلبر چې مې هېرېږي نه اوس خو مې بالکل دل صبرېږي نه اوس خو مې بالکل دل صبرېږي دا بعضې رب مني خو نبي نه مني توحید دا باز رب منی چې دا رب منی او نبی نه منی نو د دې سزا سره دا ایمان د رب در قبلیږي نه اوس خو مې بالکل دل صبرېږي نه اوس خو مې بالکل دل صبرېږي نه چې اوس خو مې بالکل دل صبرېږي نه مونږ له جنت پورته راوړی دی ممتع جنت پورته خو بعضې جاهلان دي چې پوهېږي نه اوس خو مې بالکل وای اوس خو مې بالکل نو بیا اوس خو مې بالکل بیا اوس خو مې بالکل صبرېږي نه حسن د دلبر چې مې هېرېږي نه اوس خو مې بالکل صبرېږي نه اوس خو مې بالکل صبرېږي نه اوس خو مې بالکل صبرېږي نه په مینه ووایئ وایئ اوس خو مې بالکل صبرېږي نه ما چې تنګوي دغه جاهل اسی اوزګار دی ما چې تنګوي اسی جاهل اسی اوزګار زه او یار پوهېږو د بل چا پکې سکار دی ما چې تنګوي دغه جاهل اسی اوزګار دی ما چې تنګوي دغه جاهل اسی اوزګار دی خوا نه آواز نه راځي تنګوي دغه جاهل اسی اوزګار دی
وخرا ول بچي ما چې تنگ وې دغه جاهل اسی زاو یار پوهی ګو د بل چاپ کی سکار دے ما چې تنگ وې دغه جاهل اسی وزګار دے ما چې تنگ وې دغه جاهل اسی وزګار پسې راز عاشقو نام کوا توکل وکا من پسی رازا شکو نمکوا توکل وکا دوی پسی رازا شکو نمکوا توکل وکا دیر زربا کامیاب شیداد من خروزگار دے ما چه تنگ جاہل اسی وزگار دے ما چه تنگ جاہل اسی وزگار سو یار پوہی گو دبل چاپ کی سکار دے ما چه تنگ جاہل اسی وزگار دے ما چه تنگ زد یار دستر کو پکتو کی اللہ غالما زد یار دستر کو پکتو کی اللہ غالما اوبسم رب تزمن داسی خروزگار دے ما چه تنگ وی دغا جاہل اسی ادگار دے ما چه تنگ وی دغا جاہل اسی اوبرسم رب تزمن تک پدا سلار دے ما چه تنگ وی دغا جاہل اسی لک پمینا لک آواز جتی ما چه تنگ کلا د بدعت کلا د شرک پو غشولی من کلا د بدعت کلا د شرک پو غټولی من دا خو صحابه دا میلاد نه کړي صحابه چې بخاری شریف ختم کړي هغه دغه صرف نحوی دی او ته څنګه لګې ضرب हाजी गाड़ी की सर्दी करे वही 10 सहाबा उड़ दे यार 10 सहाबा उड़ दे यार 10 दुरूद शरीफ खई वे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद दावी अदावे दा नूर दुरूदुना नष्टा हां दा खुदे पाक की इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू देखिए सलाम शता नबी अल्लाहुम्मा सल्ली की सलाम शता अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला इब्राहिम इन्नका हमीदुम देखो सलाम शता वंत पे अल्लाह द सलाम हुकुम और देखिए सलाम रश्ता दा द मुझ पूरे ताल्लुक लरी और दा नूर जी दा द मुझ न बहार का सलात सलाम दे या रसूल अल्लाह व अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व आलिहि व इद्रतिहि व अदर कुल मालूम लक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद अफजल सलावातिक व अदर मालूमातिक व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि दा सलाम जरूर बांधे सुभान अल्लाह जी पोलाड़े मोय दा दन ची दा अजन नवूजी मदीने मनवरी त दन रोजी अब ओलाड़ लगी का पनास ओलाड़ लगी उदत पे ओलाड़ कम जगह हराम नदी हराम सलात सलाम वो खप इखलास वो बाजा उर्दू की वो दल तब वो तो क्या खबर तमराज है क्या खबर बांधी बोले या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना रसूल तो टूल नहवी इमाम हजरत हां इमाम जामी से अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह और हुजूर अलैहि सलाम को मीने के अशार नहीं वेली और क्या अशार वेली हुजूर अलैहि सलाम तो मदीने का वर्णन से वेली अब्दुल रहमान मा थरा प्रे नहीं ये दुमरा पमीने के उचत तले चीज कदे राग द खबर न वरमन द को मो पगी की राउच सुभान अल्लाह दा देवबन उलमा मौलाना जकरिया से सलाम ने दे वेले दा इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने राशि दा पद जरा बदा शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह लोई मुफस्सिर शाह अब्दुल अजीज से या साहिब अल जमाल व या सय्यद अल बशर
من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ طویل قصه مختصر دیکھ یا بڑا سے لگیا دی زمون کار الحمدللہ خیستا کار او لگے دی کنه ما خود ویل چې سړی خپل کار کوي من بخپل کار کوم ما چې تنگا وی حسی جا سی اوزگار دے ما چې تنگا وی حسی جاهل سی اوزگار دے کله د بدعت کله د شرک وغشولی من بدعت کله د شرک په غشولی من کې نستا د لاس ټول وجود منا قرار دے ما چې تنگا وی حسی جاهل سی اوزگار دے ما چې تنگا وی حسی جاهل سی اوزگار دے ما چې تنگا وی حسی جاهل سی اوزگار دے زر پچھے چوکی نہیں ہو وے کنے وے اول دا شیخ کی ما چې تنگا وے و جاہل سی اوزگار ما چې تنگا وے جاہل سی اوزگار صدر رب ذات و صفات کے شریک نمانم خاتم منگا کی دا واورا زد رب ذات و صفات کے شریک نمانم خو یا رسول اللہ ویلد مینی یو اظہار دے یا رسول ظاہر کی خوبات نہ خبر نشلی زوش پا ظاہر کی خوبات نہ خبر نشلی ستاپ بی علمی زمن منصور بابا پدار دے ماچ تنگا وی حسی جاہل سی اوزگار دے ماچ تنگا وی حسی جاہل سی اوزگار دے وہ زاویار پئی گد بل چاپ کی سکار دے ماچ تنگا وی حسی جاہل سی اوزگار دے او گو خیستا خبر ایک گورم دیار مختصر سبقنا یادهم تینا پورم دیار مختار سبقنا یادهم تینا پریم دا جاہل لوی تفسیر میں مخد یار دے ماچ تنگا وی جاہل سی اوزگار دے ماچ تنگا وی جاہل سی اوزگار وائے وائے ماچ تنگا وی جاہل سی اوزگار ستاپ یو نظر کرم رو بشم او جوڑ بشم ستاپ یو نظر کرم رو بشم او جوڑ بشم یا رسول اللہ محمد زمان غمجن بیمار دے ماچ تنگا وی جاہل سی اوزگار دے ماچ تنگا وی جاہل سی اوزگار یوزل بیا بیا ماچ تنگا وی جاہل سی اوزگار زاویار پئی گد بل چاپ کی سکار دے ماچ تنگا واللہ فرمائے قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین پا نور ممدر تا خبر وکڑی تو حضور پا منا ممدر تا خبر وکڑی اللہ منتا محبوب علیہ السلام نور را لے گلے نور رنات ہوئی او داسی نور دے چی انشاءاللہ دا دی نور پا نور رنا سرب من دا اللہ دیدار را باندی کی اللہ دیدہ محفل بخبل دربار قبول کی اور طول محافل کی سمر دی اللہ پا چمکنی شریف کی یا اللہ دا محبوب دا سپن مخوت دعا پا خاطر طول پا خوشحالے و پا کامیابی انجام دے